السلام علیکم ملګرو په سکرین چې کومه انسټاګرام ټرندینګ سټیټس ویډیو تاسو ښکاری که تاسو غواړئ چې ځان لپاره داسې انسټاګرام ټرندینګ سټیټس ویډیو ایډیټ کړو نو ملګرو په وین اپلیکیشن کې طریقه خیمه تاسو ځان لپاره انسټاګرام ټرندینګ سټیټس ویډیو څنګه ایډیټ کوئ خو ملګرو تاسو په کارو کې کروم نو ځان سره وین اپلیکیشن را انسټال کړئ لینک لاندې ډسکرپشن کې پروت دی ویداوت واټرمارک وین اپلیکیشن تاسو دا غزګنه ډاونلوډ کولای شئ د ویډیو لاندې چې ملګرو کوم لیکل تاسو په یو کلیک وکړئ تاسو ډسکرپشن نه واورئ الته د وین اپلیکیشن لینک پروت وي تاسو ځان سره دغه وین اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړئ چې کله ملګرو تاسو انسټال کړئ تاسو سکرین ته راغلی وي دا رنګ انټرفیس کې به وي تاسو په کلیک وکړئ دلته بیا لاندې را پلس آیکن دی په دې باندې کلیک وکړئ دلته په نیو پروجیکټ باندې کلیک وکړئ تاسو چې کله په نیو پروجیکټ باندې کلیک واغستو تاسو سره تاسو ګیلری راوړئ تاسو په ګیلری کې چې ملګرو کومې ویډیوګانې به تاسو سره راوړئ دلته بر په سر تاسو سره درې اپشن ښکاري اولنې آل دی بیا ویډیو دی بیا فوټو دی تاسو ولې فوټو باندې کلیک وکړئ تاسو چې کله په فوټو باندې کلیک واغستو تاسو په ګیلری کې چې کوم پټوان به تاسو سره راوړئ دې ځګینه ملګرو تاسو هغه تصویران نه والي په کم تصویرونه تاسو سټیټس لیریکس ویډیو جوړول غواړئ دلته کې ملګرو زه به دا یو تصویر راوالم بل به دا راوالم زه به دې ځګینه خپل مرزي تصویران نه والم تاسو خپل مرزي تصویران نه والي صحیح ده ملګرو دلته چې کوم دې ما تصویران ما سلیکټ کړه دلته کې 15 تصویرونه ما سلیکټ کړل ملګرو دا ما راوړل تاسو خپل مرزي تصویران نه والي صحیح به لاندې کې نیکسټ اپشن دی دا به کلیک کړئ دا وګورئ ملګرو زموږ تصویران چې کوم دی موږ سره ټایم لاین ته راغله صحیح ده د ټول اول ملګرو تاسو کارو کې د تصویران د ډیوریشن چې کوم دی دا به تاسو راکم کړئ دا رنګ را سایز ټول دا به تاسو معمولی شانته کې راکم کړئ صحیح ده څنګه چې کوم دا رنګي خپل حساب سره تاسو داسې برابر کې څومره تاسو راکموي د خپل مرزي سره به دا رنګ راکم کوي صحیح ده دا رنګ ټوټل به تاسو راکم کوي خو چې کلم راکم کو به د ویډیو د اول سره تر شي ملګرو دلته کې تاسو ته د تصویرونو پر منځ کې تاسو لیکه پلس ته نشان تاسو تخکاری دا ټیک شو د پلسونه لیک ورکړي تاسو به پلس تر شي کلیک پیوالی دلته کې ملګرو دا ترانزیشن پراته دی صحیح ټرانزیشن افیکټ دی دې ته تاسو د خپل مرزي د ځګنه افیکټ اپلای کوي تصویر تاسو کوم افیکټ ورکوي تاسو د ځګنه غي اپلای کوي صحیح ده زه به ملګرو پر سکیپ پر اپلای کما زوم 1 ټیک شو زوم 1 باندې ما کلیک وکړ ټوټل ایمیج ته چې کله دا یو افیکټ اپلای کوم صحیح ده ټیک ده هغه نه پس دا پټ تاسو ملګرو پول کوي ول پټ چې کله پول کړه ملګرو لاندې کې لیکل دی اپلای ټو آل تاسو پر اپلای ټو آل باندې کلیک وکړئ دا پر ټوټل ایمیج باندې اپلای شي اتوماتیکلی ملګرو تاسو ګورئ تاسو ها تاسو ګورئ ټوټل ایمیج ته چې کوم دی اتوماتیکلی دغه ټرانزیشن کوم افیکټ دا ته اپلای شو زوم والا صحیح ده ټیک شو ها خملګر بیا به سیکارو کې دلته کې تاسو دا یو اپشن تاسو تخکې د پلس اپشن به تاسو کلیک والئ دلته بیا په دې ویډیو باندې کلیک والئ تاسو چې کله په ویډیو باندې کلیک واغستو تاسو سره تاسو ګیلری دوباره بیا راوړئ دلته کې ملګرو ما سره یو پنځه زغه 15000 عالم دا غي لینک ملګرو لاندې ډسکرپشن کې پروت دی دا 50 دا کدا 500 سو ډاونلوډ کول غواړئ ځان سره د ډسکرپشن دا 50 ډاونلوډ کولای شئ سیل لینک ډسکرپشن کې پروت دی په دې ویډیو کې چې ملګرو څومره مټیریل یوز کیږي ټوټل لینک لاندې ډسکرپشن کې پروت دی تاسو د اغاز ګرډر په اسانه باندې مټیریل ډاونلوډ کولای شئ صحیح ده هغه نه پس ملګرو د دې اپشن کې به دا سی رائټ سایډ تر شي تاسو یو اپشن میلاو شي بلندینګ دا سی رائټ سایډ ته سکرول کوي دا رنګ ټیک شو چې سکرول هم کو دلته کې دا بلندینګ اپشن دا به کلیک کړئ کله تاسو بلندینګ کلیک کوم ملګرو دلته کې چې کوم تاسو سره دا رنګ افیکټ راوړي ټیک شو دلته کې دریم نمبر افیکټ دی ملټیپلای تاسو پر ملټیپلای باندې کلیک والئ تاسو دا شی دغه نه بیک گراوند ختم شي هلکه ونده کې بشي ټیک شو هغه نه پس دلته کې لاندې را ټیک نشان دی دا به کلیک کړئ تاسو کله ټیک نشان کلیک کو دیږي بیا تاسو چې کوم دی د خپل پینجی کوم دا رنګ را زوم کړئ ټیک شو دا رنګ را زوم به کړئ او دا رنګ لاندې ریپیټ کړئ دا رنګ دی حساب سره صحیح ده لاندې به کې معمولی شانته کې هلکه ونده کې تیار راشي صحیح ده تاسو پر پیک کی هغه نه پس ملګرو سیکارو کې دا 50 تاسو کوم راوخته د ډیوریشن تاسو ټوټل ویډیو باندې اپلای کړئ چې تاسو په ټوټل تصویر باندې دا رنګ اپلای شي ټیک شو چې څنګه کوم دا رنګ څنګه صحیح ده دا رنګ کیږي سلیکټ دا رنګ ونی صحیح اخر سره ته دا رنګ ورسوي صحیح ده دا رنګ صحیح شو اخر سره ته ما ورسو په ټوټل ویډیو باندې کوم د موږ دا 50 اپلای کړه خملګرو بیا به سیکارو کوي دلته کې بیا چې کوم د پلس آیکن باندې کلیک والئ ټیک شو دا لیر اپشن لیر د پاره اپشن استعمالي تاسو په بیا پلس باندې کلیک والئ ته بیا پر ویډیو باندې کلیک والئ دلته کې ملګرو اوس موږ هغه ویډیو راالو په کم ویډیو باندې موږ لیریکس لیکل غواړو ملګرو یو خډاری طریقه دا هغه چې کوم ډېر زیات وګړي طریقه دا کوم چې شارټ کټ طریقه تاسو هغه خیمه چې شارټ کټ په تاسو ځان پر انسټاګرام ټرندینګ سټیټس ویډیو څنګه جوړوي دلته زه پر ویډیو باندې کلیک والم دلته کې ملګرو دا ویډیو زراله ټیک شو یا به چې کوم دا ویډیو به زراوالم دا ویډیو ما راوسته ملګرو د ویډیو لینک هم لاندې ډسکرپشن کې پروت دی څوک ډاونلوډ کړئ تاسو ډاونلوډ کولای شئ صحیح ده خو دا ویډیو چې کوم ملګرو ما راوغسته ټیک شو په دې اپشن کې دلته کې تاسو بلندینګ اپشن وګورئ دا بلندینګ اپشن دی تاسو کلیک والئ چې کلیک هم په واغستو ملګرو بیا به سیکارو کوي
په دې اپشن کې بیا تاسو وګورئ لایټ ان اپشن به کې ګورئ لایټ ان اپشن تاسو په دې باندې کلیک کوئ ټیک شو یا په لایټ باندې کلیک کوئ یا په سکرین باندې پر اسکما سکرین کلیک کو سکرین باندې کلیک کو لاندې لګره ټیک نشان دی دا به کلیک کړئ ټیک نشان هم کلیک کوم ملګرو دا بیا تاسو داسې لاندې راولئ دا رنګ ټیک شو دا رنګ لاندې به راولئ دا رنګ لاندې به راولئ صحیح ده دا رنګ چې کوم دی کله زوم کوئ را زوم به هم کوئ دا رنګ لاندې به داسې پیټ کوئ صحیح ده چې پیټ هم کو کله صحیح ده دا رنګ اوس ګورئ ملګرو زموږ دا ویډیو چې کوم دی فلحال دومره تیار شو دومره چې کوم دی زموږ دا ویډیو داسې راغلی ګورئ تاسو زه پلی کوم ګورئ ورته ښه तुम जीत गए हम हारे څو کله کنه ملګرو فلحال چې کوم دی دا رنګ راغله ښه ملګرو بیا به یې کار وکړئ بیا به دلته پرې پلس ایکن باندې کلیک وکړئ چې کلیک هم پرې واخلئ بیا پرې ویډیو باندې کلیک وکړئ دلته کې ملګرو ما سره یو بله ویډیو د زه هغه راغله دلته کې چې کوم دی ما سره په دا ویډیو زه راغلم دا ویډیو ما راواخیسته ملګرو ټیک شو دې لینک هم لاندې ډسکرپشن کې پروت دی څومره مټیریل چې په دې ویډیو کې یوز کېږي ټوټل لاندې لینک ډسکرپشن کې پروت دی تاسو ډاونلوډ کولی شئ صحیح ده د بلنډینګ باندې دلته کې بیا کلیک کوئ دلته به کلیک کوئ لایټ ټیک شو لایټ به کلیک کوئ چې لایټ هم کله کلیک کو دلته بیا چې کوم دی د ټیک نشان کلیک کوئ ټیک نشان هم چې کلیک کو ملګرو هغې نه پس چې کوم دی دا رنګ را زوم کوئ دا رنګ را زوم به کوئ په ټوټل ویډیو باندې دا رنګ اپلای کوئ ټیک شو دا به تاسو داسې لاندې پیټ کوئ صحیح ده دا رنګ به لاندې پیټ کوئ د لیکلو دا کم لیریس دا ویډیو چې دا به زه لږ بره کم معمولي شانته کې په لیر باندې کلیک والی دا به داسې معمولي شانته کې بره کوئ دا رنګ ټیک شو بس ملګرو زموږ دا ویډیو چې کوم دی تقریبا تیاره شو ګورئ ورته زه دا ویډیو پلی کوم ګورئ ورته ښه तुम जीत صبر کوئ لکه کوم دغه چې ما راغوستی دا هم زه را زوم کوم واپس و دا چې کوم دی دا به زه را زوم کوم چې د سپین بارډر په دې کې غیب شي دا رنګ ټیک شو دا رنګ پکې د بارډر غیب کوئ دا رنګ ټیک شو بس ملګرو زموږ دا ویډیو چې کوم دی تیار شو تاسو دا ویډیو پلی کوم ګورئ ورته ښه जीत गए हम हारे तुम जीत गए हम हारे तुम जीत गए हम हारे और तुम دا تاسو وکړئ کنه ملګرو زموږ دا ویډیو چې کوم دی تیار شوی طریقه باندې تاسو هم ځان ته پر داسې ټرینډینګ سټیټس ویډیو ایډیټ کولی شئ ملګرو دغه طریقه وه که ویډیو خوښ شي نو دې سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ په خوا کسه د بیل په ایکن باندې کلیک والئ چې زموږ را روانه ویډیو ټول مخکې تاسو ته در ورسي